د افغان سولې لپاره د امریکې استازي زلمی خلیلزاد یو وار بیا دا خبره بېځایه بللې چې د نړیوالو ځواکونو د وتلو سره به افغان پوځ د طالبانو وړاندې بېوسه شي او ګڼي چې طالبان به په لنډه موده کې په زور واک ترلاسه کړي. طالبان په دې خبر دي او د دې چارو په اړه فیصله به کوي چې آیا دوی په مستقبل کې د حکومت برخه جوړېدل غواړي او دا چې افغانستان سره د نړیوالې مرستې جاري وي کومې چې دوی هم غواړي. دوی غواړي چې تعلقات معمول ته راولي، دوی ومنلی شي، بندیزونه پرې ختم کړی شي او د نړۍ نه بیل هیواد پاتې نه شي. تېر ورځ د امریکې د ایوان نمایندګان د خارجه چارو کمیټې ته د پیش کېدلو په وخت د کانګرس غړو یو وار بیا اندېښنې څرګندې کړې دي چې ګنې د طالبانو په واک کې د راتللو سره به بشري حقونو او په خاصه توګه د ښځو حقونه او عامې ازادۍ د خطر سره مخ شي. د اوریدنې په وخت د امریکې د ټیکساس ریاست نه د ریپبلیکن ګوند غړي مایکل مکو وویل چې د افغانستان نه د نړیوالو ځواکونو د وتلو په صورت کې طالبانو ته به کلاو مټ میلاو شي او که وغواړي نو دوی د ترهګرو سره رابطې جوړولی شي. دا یو یقیني صورتحال ښکاري چې زموږ د راوتلو وروسته به طالبان په ټوله قبضه وکړي او د 11 سپتمبر د وړاندې حالات به بیا پر ځای کړي. دوی د اعلان وروسته خپلې حملې سیوا کړي دي او نوې علاقې قبضه کول یې شروع کړي دي. د پوځ په غیر موجودګۍ کې به دوی ته موقع په لاس ورشي چې د القاعده غوندې ترهګرې ډلې سره تعلقات نور ژور کړي. څوک چې یو وار بیا غواړي په امریکا او د امریکې په ملګرو بیا بریدونه پیل کړي. ما هر وخت دا خبره کړې ده چې د دې چارو د کتنې لپاره دی څه نا څه پوځ په افغانستان کې وساتل شي او زه هر وخت دا خبره کوم چې د مځکني حالاتو په بنیاد دی د ځواکونو رایویستلو فیصله وشي، نه چې په خپل سر وشي. د ریپبلیکن ګوند صدر ډونالډ ټرمپ په کال 2020 کې د طالبانو سره د افغانستان نه د نړیوالو ځواکونو د راوستلو په بدل کې د ترهګرو سره د اړیکو ختمولو او د افغان سولې خبرې شروع کولو په بدل کې لوزنامه کړې وه. امریکا ژمنه کړې وه چې د 13 می د میاشتې په لومړۍ نیټې پورې به نړیوال ځواکونه د افغانستان نه وځي. دې لوزنامه باندې نه یوازې په افغانستان او امریکا کې چارواکو اندېښنې څرګندې کړې وې، بلکې څېړونکو هم بېلابېل نظرونه شریک کړي وو. خو د امریکې نوی صدر جو بایدن نه یوازې د پخواني صدر ډونالډ ټرمپ د افغانستان لپاره استازي په خپل ځای ساتلی دی، بلکې د طالبانو سره په شوي لوزنامه هم عمل کوي. صدر بایدن د افغانستان د تګلارې د بیا کتنې وروسته د ځواکونو راوستلو نیټه تر د ستمبر د میاشتې پورې ځنډولې ده او د سولې په عمل کې یې د افغانستان ګاونډیانو ته اهم رول ورکړی دی. طالبان وایي په استنبول کې د غونډې او د راتلونکي تګلارې په اړه خپلو کې سلا مشورې کوي، خو په وروستو کې په افغانستان کې تشدد کې اضافه لیدل شوې. د امریکې استازي زلمی خلیلزاد او نور امریکني چارواکي وایي د لوزنامې وروسته طالبانو په نړیوالو ځواکونو برید نه دی کړی، خو په دې کې څوک هم شک نه لري چې په افغانستان کې بریدونه سیوا شوي او د عام خلکو مرګ ژوبله هم زیاته شوې ده. امریکني چارواکي وایي تشدد کې اضافه د قبلونې وړ نه ده او دا د سولې په خبرو کې ناباوری ته لاره هواروي. د افغانستان لپاره د امریکې سفیر راس ولسن اے ایف پی خبری ادارې ته په مرکه کې ویلي چې په افغانستان کې په سکول او جماعت وروستي بریدونه د داعش کار ښکاري، خو د دې معنی دا نه ده چې وویل شي طالبان تشدد نه کوي. We have been deeply disappointed with the Taliban behavior. موږ د افغانانو خلاف بغیر د منلو د وړ جاري تشدد او د طالبانو د عمل نه ډیر مایوس شوي. د دې هیڅ جواز نشته او په داسې حال کې چې د شخړې د سیاسي حل لپاره سیاسي عمل شروع شوی دی، دا تشدد د منلو وړ نه دی. زموږ دا وخت ټول کوششونه دا دي چې د سیاسي حل د لارې اور بند عملي کړي او په مستقل توګه جګړه ختمه کړي. راس ولسن زیاته کړه په افغانستان کې تشدد طالبانو شروع کړی دی او د افغان حکومت لخوا د دې پیل نه دی شوی. د امریکې چارواکو ویلي دي چې د افغانستان نه د نړیوالو ځواکونو راوتل پیل شوی دي، خو د ځواکونو د افغانستان نه د راوستلو پس به هم د افغان امنیتي ځواکونو سره مرستې کوي. ارباب محمود علی، وایس آف امریکا، ډیوا، واشنگتن.